سلامونه موخام په خیر د شپږ پجو پښتو خبری ټولګي تا کرا غواست په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی قابل تدریبه دا متحده اماراتو د عالمانو پلاوی سفر افغانستان ته په راتګ ډیر خوشاله یم د دغه سفر په ترڅ کې باید افغانستان اسلامي امارات له څو واکو ديني عالمانو سره د دوه اړخیزه اړيکو او اقتصادي <تصفح> همکاريو په غړو کې د افغانان ستاسو په مسایل کې د اسلامي همکارۍ د سازمان د پهنه څوار وزیرانو خبري د قضایي افغانان مسولانه برخې نماینت قصامې او مشورې یې انها په عنوان یو راهکار در شرایط کرونی مريل اجرا و هاتل دي د پندونو پټو غفام متحده عربی امارات کې د سرګونو افغانانو ساتل کېدل دا عمران خان د نیول لپاره د پولیسو د عملیاتو څنډول او په تله سومېشت کې د پخ ناشر کتل خو د شپڅلو په میلیاردو افغانۍ اویدو راغول اول اوس هم پر خبرونه قابلیت د عربی متحده اماراتو د دینی او علمانو یو پلاوی راغله دی د پلاوی وای چې د افغانستان د دینی او علمانو حکومتي مشرانو او افغانانو سره اړیکه تا کوي د پلاوی مشر ډاکټر عمر بدری وای چې عربی متحده امارات له افغانستان سره د دینی او تاریخي اړیکلري او هوادي د افغانستان په پرمختګ لپاره کار کوي په دوبې کې د افغانستان کنسولګری د اسلامي امارات ډیپلوماټه لس پارلو د 24 ورستہ د متحده عربی اماراتو د دیني عالمانو د دی سرتاسری شورا لسکې ز پلاوی کابل ترغلی چې د اسلامي امارات له چارواکو سره د خزودکار او زده کړو په ګډون پر بیلابیلو موضوعاتو خبري وکړي افغانستان په راتلونکي اړیر خوشاله يم د دغه سفر په ترڅ کې باید افغانستان د اسلامي امارات له چارواکو او دیني عالمانو سره د دوه اړخیزه اړیکو او اقتصادي همکاریو په ګډون د بیلابیلو بیلا مسایلو په اړه خبري د متحده عربی امارات د دیني العالمانو د دی سرتاسر شوره مشالله افغانستان سره د خپل هيواد د همکاريو پر دوام تنګار وکړ او وی ویل متحده عربی امارات تل د افغانستان د خلکو تر څنګ ولاړ دی د متحده عربی امارات د حکومت پالیسی یو متوازن پالیسی دی لکه د حمدي عملمو کابل تراغلی یوټو ډاډ ورکړو چې موږ د افغانستان د خلکو سره یو او له دغه هيواد سره با خپل عمراسته دوام ورکوو له اوسنی حکومت سره په ب... ارخیز <applause> توګه همکاري کو لبلې خوا د بهرنۍ او چارو وزارت وای د اسلامي امارات مسولین له دغه پلاوي سره د کابل او ابوظبي ترمنز د دوه ارخیزو اړیکو او همکاريو په اړه تیا خبري کړي روابط د ټینګښت او د پرمختګ او د شوالی د پار او د نورم د نږدې کېدو لپاره ک مافي سابق متحده عربي امارات او افغانستان ډيري جوړي ديني کلتوري او تاريخي اړیکلري دا بندورو مشرقيږي او سیاسي پرمختګبم کیږي نګدې درې میاشتې وړاندې د مصر، سودان او فلسطین د دی دینی عالمانو یو پلاوی افغانستان ته راغلی وو او د خپل سفر په پا پا پای کې اسلامی هیوا دونو و وغوښتل چې اسلامی امارات پر رسمیت و پیژني د اسلامي همکارې سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو بله هیڅ تم نه حل وکټم غونډه کې د افغانستان پر وضعیت باندې هم خبريات ورکړي د اسلامي همکارۍ او د سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه په روانه میاشت په شپږم او لسمهټه باندې جوړ شي او پر غونډه کې به ل افراطیت تروريزم او اسلام سره د مبارزه پر اسن هم خبره وشي دغه سازمان ټینګار کوي چې په دی غونډه کې د افغانستان فلسطین کشمیر او دغه سازمان په غیر غړو هیوادونو کې د اقالیتونو او مسلمان ټولو نو پر بشري وضعیت باندې هم بحث وشي د اسلامي همکاريو سازمان اعلان کړی چې دوی بعد پنځن بی او جمعي فورزو د دغه سازمان د بهرنیو چارو د وزیرانو د شورا په غونډه کې د افغانستان پر روان وضعیت خبري وکړي د دغه سازمان په ټوئیټر لیکل شوې چې د اسلامي همکاريو د سازمان د بهرنیو چارو د وزیرانو د شورا نه سازمان وړتمنرونکی پر افغانستان سربیره د فلسطین کشمیر او دغه سازمان بغیر غړو هیوادونو کې د اقالیتونو او مسلمانانو ټولنو پر وضعیت خبري وشي دغه سازمان ټینګار کوي چې په دغه غونډه کې بل افراطیت ترهګري او اسلامي فوبیا یا لا اسلام د دا داراوني د دا حسو سره د مبارزي پر اوسنۍ او حسو خبري وشي د اسلامي همکارۍ د سازمان د بهرنۍ چاړې وزیرانو د شورا نهه تل وخت ما غونډه به د اعتدال امنیت او ثبات په شاره سره ترسره شي او په پرنيستون کې غونډه کې د اسلامي همکارۍ د سازمان عمومي منشي حسین ابراهيم خبري وکړي په دې غونډه کې به پریاو لړم اوځاتو سیاسي اقتصادي فرهنګي علمي بشردوستانه رسنې او نورو موضوعاتو خبري وشي او د بشري وضعیت په ګډون باندې افغانان د پرمختګونو په اړه بحث وشي د اسلامي همکارۍ د سازمان په غیر غړیو حیوادونو کې د لاکیو او سلمانانو ټولونو د شرایط او همدارنګۍ د فلسطین د حالات او په قدس شریف کې د ورسته و حالات و او حالات او په فلسطینیانو د اسرایل او د بریډونو د اجندا په سر کې دي د اسلامي همکاريو سازمان د افغانستان د روان وضعیت د کتنیه دونه همکوي تیروني د افغانستان لپاره د دغه سازمان زنګړي ستاسو په کابل کې د دغه سازمان له سفیر سره یو ځای د بهرنۍ چار وزارت له سرپرست امیر خان متقی سره وکتل او له افغانستان سره د بشر دوستانه مرستو پر پرختیا او همکاري په زیاته ولوې خبري وکړي شورای همکاري اسلامي و کازو شخصت های ملی و آزادی خواه افغانستان که برای حقوق اساسی و انسانی شربندان افغانستان می من نقش اساسی را در مذاکره و تفاهم با رهبران طالبا دارم تا به مردم افغانستان و جهان اطمینان بدهند که دین مبین اسلام در تقابل با تمدن آزادی و پیشرفت قرار ندارد بلکه می تواند نقش اساسی را در پیشرفت و تمدن جهان ایفا کنند. سازمان همکاری های کشورهای اسلامی اگر روی قضایای افغانستان مسئولانه برخورد نمایند تصامیم و مشوره های آنها به عنوان یک راهکار در شرایط کنونی مریل اجرا خواهد بود. د نړیواله د اسلامي همکاریو سازمان په وار وار لا اسلامي مراد غوښتي چې د افغان ښځو وینجنونو د تعلیم روزنې او کار محدودیتونه لری کړي او دوی ته د تعلیم او کار په برخې لازمي اسانتیاوی برابرۍ کړي د بشري حقوقو د چار سازمان په یو راپور کې وویل چې متحده عربی اماراتو په تیر او پینځلو سمجلس کې لا 2300 پورې افغانان چې پانورو هوا دونکو کې د مشتدو شرایط نه دی پرکړي په خپل سری ډاور د باندېونو پټوګه ساتل دي پر په ور کې ول شي چې اوس دغه کسانو یو لوی برخه د ابو ظبی او دبی په کارونو کې د امارات بشریم رستو پنړیوال خارګوټ کې مشتي له شور خپکان او نور نارغه سره به دا کسان لاس او ګریواندي دا هغه افغان پنهوختن کې د جمهوریت له نسکوري دوه ورسته د اپوځي او چارټر الوتکو له لارې متحده عربیه اماراتو تلیک دول شوې دي د اکډوالي د اسناد او سیړنو ته پټمدي چې اوس وای چې لنامالوم برخليک سره مخامخ دي اوس د بشري حقوقو د سار اداره وای چې د متحده عربیه اماراتو د ابوظبي د بشري امراست په خارګوټي کې د اکډوالو په یو کم کې له 201500 څخه تر 2100 پورې افغانان ال 1500 راهسي د بندیانو په دول ساتل کیږي د متحده عربی امارات او چارواکو پوزورګونو افغان کډوال په 15 میاشتې راي سي په ډیرو سخت او بد شرایطو کې ساتل دي او دوی په دوسیو کې د پرمختګ هیڅ هیلانه لري د بشری اقونو د سارډلې ادا هم ویل چې د متحده عربه اماراتو حکومت په ځانګړي توګه د بهرانيو چارو وزارت تر اوسه په دې اړه د دوی پوښتنو ته ځواب نه دی ورکړی متحده عربه اماراتو یو څلور واک د افغان ادب او پاړه رويټرز خبري ایجنسی ته ویلي چې یوه د امریکا او نورو نړیوالو شریکانو په همکاري د افغانانو د میشتولو لپاره کار کوي د متحده عربی اماراتو دغه چارواکی اټینګار کړی چې د افغان کډوالو ته د کور روغتیا تعلیم او خوراک اسانتیاوي برابرې دي او تحولات اخیر سیاسی در افغانستان مهاجرین خیلی زیادی به کشورهای مختلف مهاجرت کردن که شماری از آنها در حال حاضر در کمها به سر میبرند و هنوز در حالت بی‌سرنوشتی هستند و این موضوع باعث شده است تا تعدادی از آنها با انواع امراض روحی روانی در واقع دچار شوند در این زمینه می تا هرچه سریعتر پرونده های آنها مورد بررسی قرار بگیرد ظرافور کې عراق لشی د امریکا د بهرنۍ شار وزارت چې د افغانانو د ایسټل او ادند پغړه الری د غا سازمان ته په یولې کې ډینګار کړی دی چې د امریکا متحده ایالاتو د افغان کډوالو بیا میشتول او تجمندي د بشري حقوقو د سار ادارې د ابو ظبی په کم کې له یو شمیر افغان کډوالو سره مرکی کړیو او زینوی او ویلې د چې دوی له ډیر استونز سره مخامخ دي او له یو کال راځي د پولیسو تر څارنه لاندې دي د دوی په وینا په دغه کم کې افغان کډوال ټولو ازادۍ وبخې دي ما در حکومت افغانستان در قبال زنا چی مسئولیتی داره و علل و عوامل بحث ضرورت بگیره که چه چی چیز باعث شده که مهاجرین زندانی هستن در امارات متحده عربی همچنان بدبختی که فعلا در خود سرحدات ترکیه و یونان روان است د بشری حقوقونو د ساحر اډله د متحده عربه اماراتو پر حکومت اني وکا کړی او ویلي دي چې د دغه حوادث چارواکو لکړوالو سره د چلن په برخه کې نړيوال قوانينو د ملګرو ملتونو لارښوونی ندي مراد کړی د امریکا د استازجرګي د بهرنیو چارو د کمیټه مشر له افغانستان سره امریکایي پوجان د وټل پاړه د پا معلومات پور کول کی د بهرنیو چارو وزارت پر نه همکاري باندې تور پورې کړ مایکل مټماکل وایي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د کانګرس تحقیقاتو ته د معلوماتو پور کول کی پاتره غلدی او امریکا او امریکا غولوی هغه ویل د بهرنیو چارو وزارت تحقیقاتو خندګرزی د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وی چری کمیټي له کار سره هم کاري تښمندي او تروسه د مقاله د غختنې په جواب کې د افغانستان په اړه سلګونه اسناد وړنه کړی دي د امریکا متحده ایالاتو د اساس او د جرګې د بهرنۍ چارو کمیټه چې له افغانستان د امریکایي پښونو د وټلو د سیډلو مسؤلیت په غاړه لري د تیري چهارشنبه په ورځ یې وڼډه وکړه په دې وڼډه کې یو شمېر فعال او متقاعدو امریکایي پښیانو له افغانستان د امریکایي ځواکونو د وټلو په اړه خبري وکړه اوس د امریکا د اساس او د جرګې د بهرنۍ چارو د کمیټې مشر له افغانستان د وټلو په اړه د معلوماتو پورکولو کې د بهرنۍ چارو وزارت پر نه همکارۍ وکګوی زه فکر کوم چې ډېری پوښتنې شته چې جواب ویلو تاړتي لري او د بهرنۍ او چار وزارت هغه پوښتنې چې تر دې دمه راپورته شوی او وړاندې شوی اسناد جواب نه ورته وایلي اړي نه د چې مو ته کافي معلومات اراکړل شي دا به موخسرم راستوکړي چې مخکې لاړو او د واقعیتونو په پا پام کې نیولو سره راتلونکو پالیسی جوړکړو تمکن لخوا په خبر شوې خبر پوره کې راغلی چې د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت باید د اړیکاتو او حساب ورکونې د چینل په افغانستان کې د امریکا دپلوماتيک ماموریت کاری راپور او په کابل کې د امریکا د سفارت د بیړنۍ او کاری پلانونه پاړه د استاد وجرګي د بهرنۍ چارو کمیټې ته لزند پرته وړاندې کړي هغه وویل چې افغانستان او د امریکا وټل د بایدن د حکومت پلمن تور داغ دی او دا چې اوس د بهرنۍ چارو وزارت موضوعات پټوي باید په دې حق له مزواب ووایي موزگیری ها در کانگریس و سنای امریکا در رابطه با خروج اساکر امریکایی از افغانستان ربط داره و مبارزات و رقابت های در امریکا در حقیقت قوای امریکایی خروجش فیصلهش در زمان اگر جمهور جمهوری خواه یعنی صورت گرفته بعدا به اساس متوافق بایدن امر کامل خروجه صدر نه موده دا امریکا د بهرونې چارو وزارت وایي چې کآنگرس د سيډنو په برخه کې هر ډول همکارۍ تاړتي او لري د دوه ورسره همکارۍ ته تیار دي د نت پرایس په وینا د بهرونې چارو وزارت د کآنگرس سره خورا ګټوري او رغندې اړیکلري More... ل افغانستان صحا د زواکونو لواتلو راهي سي زموږ د کانګریس د جمهوریت غوختون کو دیموکراتانو غوندونو غړو ته 1500 صحا ډیر راپورونه ورکړي دي اصر بیره پر دې د بهرانيو چارو وزارت ډوړ چار چار او پوری چارواکي په ما استمایي غونډه کې حاضر شوه او پښتني ځواب کړی د بهرانيو چارو وزیر په مستقیم ډول مکه السراءج منکړي چې د کمیټې په کارونو کې اهم کاري وکړي او تر اوسه پورې د افغانستان په اړه سلګونه اسناد د مکال په ځواب کې چمتو افغانستان سره د ووتلو پر بهیر د جمهورې غختونکو لنیوکو سره سره د امریکا ولسمشر جو بایدن افغانستان سره د امریکایي ځواکونو د ووتلو په اړه د خپلې پریکړې دفاع کړې او ټینګار کړ چې افغانستان د ووتلو پریکړې له ډیپلوماټیکو او پوځي چارواکو سره د مشورو او د امریکا د ملي ګټو پر اساس کړي دا اسلامي امارت وایي چې امریکا په افغانستان کې پوځي ماته وخوړا او افغانستان و وتا لاند مارکس کې وبیر تر اګه چم د خبرونو دوام ته به اهم خره خلاصت د ماشومان او د شغورنې نړیوال سازمان ولې چرنجرو پرستاکل د بندیزونو دوام په بې وسلې باندې زور اچول او بې وسلې زیاته کړل دا سازمان د یو راپور په خبرولو سره د اسلامي امارتو خوختي چې په پسرلي کې بعد افغان چونو ته د کونسي او په هنتنونو دروازې پرانیزي لا پرېښود د استرالیې د بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د انچلو پروازیت باندې اندیکنق کار کړو او ټینګار کوي چې پرخځو بندیزونه لرنشي افغان مرمنه او انچلونه به په ناوړه پایلو سره مخامخ شي د افغان انچلونو پر اسدا کړو د محدودیتونو دوام یو ځلې بیا د نړیوالو بنسټونو اندیکنی راپورته کړيدي د ماشمانو د شغورنی نړیوال سازمان او دی اورا پور په خبرولو سره یو ځل بیا په افغانستان کې لښ پغم ټولګي څخه د پورته انجونو لپاره د خوندزیو پر نه پرانستل کیدو اندیښنه څرګنده کړې او ویل دي چې لاس دا کړو د انجونو محرومیت بې وزلې او په کم عمر کې ودونه زیاتوي د ماشمانو د جګړې نه د دې سازمان د راپور لمره په افغانستان کې د اسلامي امارات له جوړېدو وروسته تر 3 میلیونه ډیر انجنې لاس دکړي بي برخ شي و دي هر ورځ چين جونې لاخ ونځې څخه پاتې کیږي یو واستره زیاده نویوازي د دوی لپاره بلکې د هغو ټولو لپاره چې مسلکي ډاکټرانو او خونکو ته تا سخت ترتي الې او د ټولو هیوات او د اوکتمهاله اقتصادي پرمختګ لپاره ډا ډیره محمد چین جونو ته خونزي بیرته پرانستل شي مونږ له طالبانو څخه غواړو چې ان جونته اجازه ورکړي چې بیرته زند خونزي تولار شي بهم دی وخت کې د استرالیا د بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د خزو او انجون پروازیات اندیخ نه خوللي او ټینګار کوي چې پر خزو بندزونه لری نشي په راتلونکو کې به په افغان میرمنو او انجونو ناور او قبول لري کپر <تصفح> خزو د طالبانو بندزونه لری نشي په افغان میرمنو به په راتلونکو کې پایلې ډېر بد دي د خزو د حقونو یو شمیر فالانی حمله اسلامي مراد غوړي چې د اسلامي شريعت او افغاني دودونو په پا پام کې نیولو سره ان جنوتا د زده کړو اجازه ورکړي دا غای غا مې ټولونه به څو وخت پر رافیصله کوي یا فشار ورودوي په خاطر چې دنې راضي پوري کوم عملیګومونه نه دی پورته شینی دا عملیګومونه د افغان میرمنه سرسترګي همیشا خپل واکمنۍ تدې چې څو وخت به دغه توان پیدا کری فیلي واکمنۍ چې دوی غاک ته توجه وشي وان دا رقم د 260 تر رسیدګي وشي کاسه هم نو نس میاشتګیچې تیر شپګم ټولګي پورته انجنې خوانځي تا لتلو من شوې دي او انجنې په هنتونکو هم ندي اوس چې په سو ورځې کې د خوانځي درسونه پیل <سؤال> کیږي انجنې د تاس ترګی پلان لري چې پر دوی لګول شي وبندوزنه په پایتورسي د اسلامي امارات مشر ملا هیبت الله خن زړه په فرمان او د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت په لار خونه په کندهاره کې له دوه اونۍ راهي سید امنيتي ځواکونه شوړه تصفیه روانه ده د مسؤلینو په پا وړاندې پدې تصفیه کې د اسلامي امارات ځواکونه ل لیکو د کم عمره ځوانانو استل د سارتیرو د سر وختانو اصلاح او د فاسر کسانو استل دوام لري مسؤلین زیاته وی چې یو ش مرکزاني سرغړاونو په تور باندې ولي او تصفیه کمیسیون ته بیا ور مارې کړي دي باکنده هرکی زه دغه هغه ځوانان چې مخکي په څنګهرونه کې جنګ کېدل د ماحول دی امنیتي ځوکونو پولیسو کې جذب او د سترتي روپتوګه دندې تر سره کوي اوس پکنده هرکی د امنیتي ځوکونو پولیسو کې جوابا تصفیه پيل شوی دا چې په ترڅ کې لی د امنیتي لیکو فاسد کسان کم عمر زلمیون او حقه چې د سلويشتونی نیو اصلاح وباسي که ځانوم نیو اصلاح <تصفح> کوي حتممن به دغه صف په څخوږي د سفرنګ بدې بده او څو کسان په خاطر ناراضیشتول نظام تبار خلق د دې څو کسانو په خاطر وګوري د ټاکنتی پلاوی مشر وای تر دې مهاله د کڼهار څور په یو شمیر امنیتی او ځوکي ځین کسان د لیکو د تصفیه کمیسیون تابعږي تر څو پاړی شریف ریکړه وکړي په قانون ته په بازو مراکز او ماموریتو کې د حوزو مشکک شو کلې پیدا مو کلې را مولل او بازي داس کسانو چې ذهن یې اختشا شو د مجاهدینو قدرمنو تور پېښاوی دغه مور را وستل او دغه غیر شرعي سرونه او غیر شرعي جري دغه په باب چې نوې اصلاحات مور وري اصلاح کړل خلک وایي چې د امنیت وکونو د لیکو تصفیه به تجدید دی امنیت په لاډډمن کېدو کې رغه درول در ولو بوي تر دې مخکې هم اسلامي امارات د خپل لیکو تصفیه لپاره هڅه کوله خدای ويل کېږي چې دا ځل په کندهار کې دا تصفیه په ډیر جدي سره روانه ده د افغان بیسم مخابرات مخابراتی شرکت خاصه کوي چې په شمال ختیځ کې د لوړ کیفیت انټرنیټي او مخابراتی خدماتو لپاره اخړي په دغه ورستې کې د 4.5 جيګابايټ انټرنیټ د فعالولو ترڅنګ د کولوس او تګار په ووله سوالي کې د فورجی خدماتو هم فعال شوي او په پا پامکلری چې پنوي پا کال کې د شمال ختیځ زون په ډیرای ولسوالۍ کې د لوړې کی کیفیت انټرنیټي خدمتونه فال کړی دا افغان وسیم مخابراتی شرکت د مسؤلینو د معلوماتو لمخي دا غو شرکت د محل د شمال ختیځ زون په ټولو ولسوالۍ کې مخابراتی او 2G او 3G انټرنیټي خدمتونه لري افغان بیسیم مخابراتی شرکت مخابراتی او انټرنیټي خدماتونو په برخه کې د هيواد په ځنګړې ټوګه په شامل خطي ځنک او مخکخه شرکته چې د لوړ کیفیت انټرنیټي خدماتونو ترڅنګ دغه ځون پټوله ولسوالیو کې مخابراتی فعالیتونه وړاندې کوي په شمال خطیز ځونکې دغه شرکت مسولین وای چې په دې وروستیو کې د تاخير په څلور ولسوالیو او د کندس په درې ولسوالیو کې انټرنیټي خدماتو نه پرخ کړې او د پیلوونکو لپاره باکیفیت خدماتو وړاندې کوي اكن شرکت مخابراتی افغان بي سي ام بار داشتن خدماتي معیاري 3G او 4G در مرکز ولایات په ولسوالیو ها در سال پیښرو ساله 1402 در صددي يزي هست كه خدماتي معياري 3G او 4G را در سائر نقاط ولسوالي هاي زون شمال شرق گسترش وبخشد. خپل مبرزوي چې په دې ورستيو کې د 4G پر خدمتونو سروي را د شمال ختیځ او څلور ولایتونو په ټولو ولسوالیو کې د 2G او 3G خدمتونه هم لري او په نوې کاله کې پلان لري چې د دې سیمه سی ډېر ولسوالي د 4G انټرنيټي خدمتونو تر پوښښ خلاندي راولي. شرکت مخابراتی افغان بیسیم در زون در چهار ولایت زون شمال شرق با داشتن خدمات میاری فوجی ما بر علاوه از این مراکز از ای چهار ولایت زون شمال شرق در سه ولسوالی ولایت قندوز خدمات میاری فوجی داریم و همین رقم در چهار ولسوالی ولایت تخار ما خدمات میاری فوجی را در سال گذشته بر مشترکین خود ارز د هر اوواله سپارې او سېدون کوچې د فورجی خدماتو نه په کیفال دی وای چې په خوښه انټرنټ کمزورې و خو د افغان بیسیم د لوړ کیفیت انټرنټي خدماتو له فعالېدو سره یې ستونزې اوره شوې دي ولې سپارې هاي مورې کوچې په خصوص ولې سپارې خواجهار با مشکلات شبکې انټرنټي روړ و چې هالا خدماتي فروجي از سوي شرکت افغان بیسیم فال غریده او مردوم خېلي خوشحال است متنان کوي چې مشکلات شونه دراسې وخت از طریق انټرنټ رفع وکونن شرکت افغان بیسیم کې که... همچو یک زمینه را مساعد کرد و خدمات فرجی فعال شد و مشکلات مردم رفع شد و میتونه مردم به خوبی ارتباط بگیره به صورت آنلاین د شمال خطز ولایتونو او سېدون کې په ټولو ولسوالیو کې کی د لوړ کیفیت مخابراتي او انټرنیټي خدماتو وغوښتن کې دي د افغان بیسې مخابراتي شرکت مسولین وايي چې په دې وروستیو کې د بدخشان په یو شمېر ولسوالیو کې د وای آی اس ټي مخابراتي خدماتو د ټوجی او مایکرو ویو په خدماتو بدل کړي او هڅه کوي چې مشتريانو ته با کیفیت مخابراتي او انټرنیټي خدماتو اوراندې کړي پلانګر هر ولایت کې د روشي پرانګل کېدو سره د خوراکو خوړکی ټوک او د بایټ لوړوالی او احتکار پړه خلک اندخنا لري دوله مسؤلینو وایي چې د خوراکی ټوکونو د نرخونو د لوړوالي او احتکار مخه دیو نسي درنګرهار کارولي هم نه چی په تیرو کلونو کې نرخونه لوړدل او احتکار کړه خو په خبره دا ځل بدغه چاره ته اجازه ورنکړي او کڅو کوونی ولشي قانوني چلند به ور سره وشي نور حال د محمود نایمي په دغې راپور کې د خوراکي توکو د احتكار او بيو د لړوالي پران ديخني دلته په جرهلابات خار کې د روشي پران دي کیدو سره خلکو سره داند ديخني پیدا شي چې غنیدتي پر سیر به یو زلبيہ پروژه کې د خوراکي توکو نرخونه لورشي دی وای ساده او ستجن خوراکي توکو په نرخونه کې د پام وړ وړواره راغله دی وای حکومت <متحدث> په شته بد اقتصادي وزیر کې د احتكار او نرخونه د لړوالي مخاوني شي ترسو هر به وزله وګړې وکړ شي چې پروژه تخپل خوخي ورته او پیری ته لمرم د سکیګي چوروجا راشي قیمتي وسره راشي د جې پرات لو سره اولين نمبر بورا فسلي 200 په بورې ود زري دره دتوه لو خطا امبولا صاحب د اوکامي صاحب دوکاندار صاحب د خدای نه دی ودار شي دا ولوس ډیر غریب دی ډیر ټګیدل دی چوروجا راشي نو سوچا دی بيخي د اسلاميت نوزي په سي په نیسوال او د خوراکي توکو په لورن کې خانزاده افغانونه وی چې پروژې کې د یو شمېر اشخاص لوري احتکار کیږي او حټیوال هم نرخونه لړوي افغان د دې چارې لامل په بازار کې د حکومت تر سار نشټون او د آزاد بازار په نوم نړیواله بد پدیدی شتون یادوي وکتا سوال شپ په هر ګودامو کې په زرها او زرها بورې ورجپراته د بورې پراته د هر څه پروده متاسفانه دلته د آزاد بازار نه په استفادې سره د هر چا چې هر رقم خوخه او په هر رقم مال درک خوذل ته د حکومت د نشټک کنټرول یا کوم چې شعروالي دغه پلټنې اداره کنټرول نه لري او طاقټ تجارت کوم لهي هاو طرز عمل نه لري د خړوالي مسولین بیا په تیر کې دغه دولستون زیشتون منیه او زیاته وی چې د زل به هیڅ چاته د اجازه ورنکړي چې نرخونه لوړ او یا هم ده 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 احتکار وکړي دی وای ک کوم هټایوال یا سوداګر دغه کار وکړي پر وړاندې به جدي اقدام وکړي نرخونو د کنټرول او د احتکار د مخنیوي په خاطر باندې سر له شنبی نه راتلون کې ونینه کمیسیونونه ټاکل شوې دي دی په دې باندې کار کوي د لوړاندو ته تدابیر نیول دي چاته اجازه نه ورکوي چې دغه ډول خلک چې ګودامونه کې مال لري یا پرید یا د ورځې پر را رسیدو سره اگر او بس یو یا احتکار تر سره دغه خوروالې په سرینبه د احتکار کومو کو کارخونو د مهره لا کېدو غواخ کوي او لوړسي وګړو د احتکار د مخنیوي په برخه کې د همکارۍ غوښتنه کوي خو هي ردنوي چې هر کال د روشي په میاشت کې نه اواز په ننګرار بلکې په ختیځو نورو ولایتونو کې هم د خوراکي توکو په نرخونو کې د پام وړ لړواله راځي دا چې د ازلبد اسلامي امارات مسولین پر دې وتوانیږي چې د دغه چاري مخونی سیاوکانه د هغه پوښتنه دا چې وخت به جواب وایي ترلانډي د مې ورسره خبرونو دوام. تان دې چات لټګره. د برخنا شرکت مسؤلینو په تیر اوتلو سمیاشتو کې 5.2 میلیارډ افغاني وای د راتل کړی دي. دوی دو چې د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزارت په همکاري د ایس بریکنا پرامه نوې سیسټم جوړ کړي مشتریانو ته د بیلینو په تحویلولو کې ډېرې اسانتیا رامهسته کړي دي. د افانستان برشنا شرکت مسولین او وای چی هیواد کې د امارات اسلامی لوکمنۍ را هیڅ په فعالیتونو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی د دې شرکت مسولین او وای چی د ټول هیواد په کچه یو لکو اشبک شپه انتظرمې ترونه په خپل مشتریانو ویشلی د برشنا شرکت مسولین ازیاتوی چې اها سکه وی هیوادوالو ته د برشنا خدماتو د بهتر کولو لړۍ پراخ کړی برشنه شرکات مسولین واي اچ دي بیلونو د تادیه نوې سیستم با د هواد پاتوي شو او ولایتونو کې د برشنه د تادیاتو لړۍ کې مهم رول تر سره کړی او له دې سره به د هواد په کچه د وایډو راټولولو او په چارو کې رونټیا او سرعت زیات شي په ټول افغانستان کې پداسیو انداز بو بو او انټیک انداز د سیستم جوړ کو سره هرڅو کولای شي د انلاین سیستم نه دی ويني چې د افغانستان په کوم ولایت په کوم ولسوالۍ کې کوم بانک ته کوم مشتری د کوم بین نمبر نه څومره روپی په کومه غټه په کوم لټ باندې داخله کړل او دغه ټول کنټرول دغه ټول حفظ او مراقبات دغه واګي کنټرول هم د برشنا سره ده د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت مسولین او وای چی د نوي سیستم په افعال کېدو سره بعده برښنا د بیلونو د پیسو پر ټولو کې د پام او ورډ اسانتیا او چټکټیا رامنسته کړی د مخابرات وزارت مسولین او وای چی سیستم او دا سیستم په خصوصي او دولتي بانکونو له خوانه په ټول هيواد کې ګټیا خسته نه توسپارل شي دا سیستم تاسو ته کولای شي د هر ترانزیکشن د هر معاملې د وخت نېول تر مقدار پره مکمل معلومات درکړي او ان شاء الله تعالی موږ دا پلان لرو چې د سیستم را پوره نو ټول ولایت ته په داسې صورت باندې ور مختکو چې هر ولایت د ځانته د خپل ولایت مکمل امار او مکمل حسابي معلومات ځانته ولری د لوګرد برشنا مسؤلین اوای چی په دې ولایت کې نقدې 82 میلیون افغانيو پارځخت د برشنا ریاست نوی پروژې روان دي دوی زیاتوي چې په دې ولایت کې د تیرو اکلونو په پا پرتلا د برشنا په وایډو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی یو لغت پروژه چې موږ کار پیلون دا هغه د ښارکلا پروژه د 12.9 ملیون روپیه باندې هغه قرارداد څه وې دا هغه روانه ده او په دته عمر وخت کې تقریبا موږ شپږ او پې ترانسفورمرونه چې په مختلفو ساحو کې موږ افتتاح کړی دي یو له غوونه چې غټ کارونه دي هغه پروژه موږ افتتاه کړم دا خلاص ده او اوس ګټه خبرتیا تاسو پر لسوي <applause> دادی خضر بیسده د لوګر وسیدون کې چې پدی اغونډه کې برخه لری د افغانستان برښنا شرکت د رهبرینه غوښتنه کوي چې د ولایت هغه ولسوالیو ته هم برښنا ورسوي چې تر اوسه د برښنا له روح نایي محرومي پاتې دي د اسارو به حم دلوبو لډګره د امام صیب ولسوالی په باسو سیمه کې د رګ نیونې په زړپوري سیاله تر سره شوې د کندوز ولایت د امام صیب ولسوالی اڑوان په باسو سیمه کې د یو سل لاس پهلوانانو ترمنځ د رستمي رګ نیونې په زړپوري سیاله تر سره شوې د غسیاله د امام صیب ولسوالی په باسو سیمه کې د بدني روزنه او سپورت ریاست او د کوروش فدراسیون لوري د یوې ورځ لپاره تر سره شوې یا د سیاله د شیرغا په نوم د یو سوداګر په مالی لګښت تر سره شو چې د کندوز ولایت د سپورت ریاست لا وای هم ل دوه تورق لایوه د سیمي خلک او د کوروش غيګ مينوال د دي سيالي د هرکلی پتراتس کی غواړي چې پر اطلنكي کې هم ورته سيالي تر سره شي د سيالي په پای کې په غوړه غيګنيون کول وباړو کې سوغاتونه او جائزي و ويشل شوي د ګل وسرخ کاپ اول چار هند بال سيالي نن پيل شوې د ګل وسرخ کاپ تر نومه لاندې د لاسې بال سياليو دریم پړاو او د ويل چار لاسې بال سيالي لومړی پړاو د 1402 کال په سرلیک د بلخ په پا قربتو پيل شوې نغ سيالي د سالورو ولایتونو بلخ جوزجان سرپل او بامیان نو ل پنځلو ډلو سره تر سره شوې او درې ورځې با دوام وکړي ویل کیږي چې دا لومړی ځل دی چې په بلخ کې د ويل چار لاسې بال سيالي تر سره کیږي او د هیواد د هندبال فدراسیون چارواکی وایي چې د غسيالي د بنگلاديش په سيالي کې د غډون په موخه د غوړه شخصیتونو د پیژندلو په موخه تر سره شوې دي د هیواد د فوتبال فدراسیون رئیس محمد یوسف کارګار د فيفا په درياويو ما کنگرا کې ګډون وکړ په هغه کنگرا کې چې د فيفا د سوئس مشر گیانی انفانینو یو زلبیاده نورو څلورو کلونو لپاره د فوتبال نړیواله ادارې د دغه ادارې په څوکی کې و د دې کنگری په ترڅ کې د اسیا د فوتبال کنفیډراسیون مشر شیخ سلیمان اعلان وکړ چې گیان د اکثریت رائے په غټلو سره به خپل دند پاتشي او د هغې دند موده تر 2026 کال پورې وغزاول شي دا دریم پر لاپسی دوره ده چې انفینینټو په نړی کې د فوتبال تر ټولو عالی ادارې رئیس دی ظره پوره د چې په دې ټاکنو کې ان فنین تو یوازنې نوماند و هغه کس چې له 2014 سم کال راهي سي د دې ادارې مشردای ته اتکل لمخې د هوا حالت ځته مونږ نه چې زمونږ دغه خبري ټولګي لیدونکو ته تربیه خوښه